هذا اللي نلقى سبحان هذا كوري ولا دا قاري دا اغا طرف تو اغا طرف دا مزدار تاريخي شان بيلدينج دي اوديتا سميث فيلد سميث فيلد هول سيل ميت ماركت دي تا وشي دلتا وهاو چرغانو دا ميلاوي گاو دا دا خو ما زګر راغله ماشي ماشي لوکیشن ما معلومو شي ار څنګه ولګو دي دا دیو زکه دل به بیا چربانګ راځي دي ډیر زول تاریخ دي دایسي تاریخي شان دا ډیر کوله بورې و دا دی جوړه دا دی دا سړی دا کمال تموس په وبجي کې روان شو کوم دې دا ته دې ورستا دې ګربن شو کې دا پاسه شپږ وبجي 15 منټه پاسه شپږ دې زره ور رسید په وبجي د مارکیټ باندې زه ورزم خو ته لندن دې ګورای وته ادا لا په وبجي باندې دلته د سحر مسکی کې شپږ وبجي دلته سمیت ویل مارکیټ ته زه تر ور رسیدم ا دته زو ورزم دا غده دار نه غان شي دي دا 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 غده زه ګورم this young man I want to buy one box legs yeah go if you go through those flats and turn right that's thank you dear thank you good morning to you good morning دا زه یا دو ډیر څه کولې او دا Wine is the intellectual part of a meal, while meat is the material. The time is over, and you go back. And I, yes. And actually, he want to put me in war with my wife. That's still open. Sweet man. I'm saying another language. Yeah. دغه باندې په خبرو باندې او چې داسې ګپ شپ لکه د سار وخت دی داسې دغه خو ډېر دغه او ډېر مزه ده او دا وګوره ماشاءالله ته ورکو دا جمع کو پیسې او دا به دلته پیسې ورکې پیمنټ به وکړي او بابا پلیز دا کیشیر دی دا دا Here is the cashier. Not for the Didi. You the شر پدې کې پتونان دي پدې کې چې کوم نه دا سینا ده د سینې غوخه ده بولس او ته دلته وایو دا ما را واغسته او دا خېمو دا نه ده دا ته مارکیټ ته دا هول سپې دا شي ما دکو دا څه ګورې دا پیل مارکیټ ډېر څه کولې ډېر مزدار او دا چې کوم دی نو In the shop, you open the shop at 2 o'clock. Okay. Shop open at midnight.
Oh, carriers over here. Yeah. But this is shipping for somewhere? Huh? This bulky shipping for somewhere? Yeah, 4 years' time. Oh, four years' time, yeah? Okay, yeah. Okay. But that's very big at Keys, bro. They're going to go to the old Ford Dagenham plant. Okay. On the A13. When this market was opened? Oh, yeah. 1867. 1867? Yeah. او صفائی دومرا چپ دی باندې اے مجال دے منگا موچ دے صفائی گاڑی راجی دا گئیو او دا دس تے او یو بل دا گدے او پدی کدا پر گیٹ نمبر 9 کے دوارا لمما سودا واسطے تے گیٹ نمبر 8 کی چکر نندا ہو خوش دا ڈیر سے زبردست او ددی دروازے اے دا دا وشت نو جوڑی دے سو ڈیر دا کمال ڈیر تاریخ تے دا وینې دا پوړی دی په دې باندې زه دا څه د شل کیلو نه زیات وزن دی او دا زه چې دا کومه خو که زه اوشکلی نه وی لکه زه داسې په مشکل حالات کې نه وی پیدا شوی که نه ما دا کار نه شو کولی دی دا او دا د هغې نه په نورې پوړۍ هم دي خو چونکې زه په یو مشکل حالات کې پیدا شوم د هغې برکت تا دی چې زه دا کار کولی شم دا وایي دا هغه دا سپین دی چې هغه دی پرځه دا وایي پنځه بجې د کوره وتی وم دا د اووه بجې خو دا زما ده لکه دې د ټرانسپورټ مسله دغه داسې دی چې څنګه ته سټېشن ته ورشي نو په زیات نه زیات په څو منټه کې تا ته ګاډی میلاو شي او دا زه دا لکه زه به اوس په پنځه بجې وتی وم اوس په کور ځو لمونځ کوم دا په اووه بجې باندې اوس لمونځ وشو دا په اووه بجې شوې بس جومات کې لس منټه کم دي کړو په نور راخیږي لس منټه کم پاتا باندې به کور ته وسپښم زه ایسټن د زړه ورسېدم دا خو پوښه شراش ایشه کومې دلته دا کارخانه چې لفټ شته نو مالا باغ په دې پوړو کې خېجول نه یې هغه هلته خو مالا پوړ دا لفټ نه و نو مالا مسله وه مترو دا
دا په 15 بجې راځي دا دونه بقې دا حلال لیکل دی په دې ډګ باندې دا طاله چیرې دا دا څنګه دا ډبه متاستو خو وله او دا بیا رالم د تکینه ستمو د یو پتون نه بیا ما دې سیدا سلور پینځه سي جوړ کړو دا په دا کې واچول یو دا د نن زما کارکردګي وشا خبر کې ته زلړم او دا دې کې پتن چې سوه خو پدې کې د غړ لکه دغه پکې کار ګران دی اسې دې لکه تل پکې دي دغه پکې خاص کر هلته په سټېشن کې بیا دې سي دا گاڑی را کوځول دا سي سي دا نازک سړي کار نه دی دا زما غوم دي کلیوال او غر سره سره کولې شي نو دا چې دا راته خو ته دی نو ته یې سره لا غېدا د چیروس موږ دا دې سي لا کړو دا په دا کړ کو نو اوس په ګوتو کې واچو په فریش کې کې خو دا پرې جوړه کوزه دا زما دنه